맞아. 빨리. 쥐쉐. 쥐쉐 빠산 와쇼 쥐. ना कमेंट क्यों भैया? ब्लैक ही का मारे उरकी का गलत खबर चुप कई लरी का ब्लैक का वा बस आ ब्लैक तो गुरजवा संग सम शेकारम ताक दे घर का नकलो वाली सब चे कर हस्ता खुद को तो ता बनो और वो सोचो डबल टैप का इधर का आजा सही था जो सम शेकार हम नुत सकार गाल तकीना استاذ اسا زادا چل تکینه په سر په خپو کینه زه کې ناشته لري ما سر په خپو کینه د څه قزم کې ناشته لري فلټر ولا کوم څه بربد ده غه کارم فلټر نه بغیر والله دا دا دسی تسی جنې دخه بیا او خاله کوی دسی چل دی والله اوس مې غبل تم ویل مال چې تا ته یونیورسل ولم دیته ولی نه سوي کاڅنګ اباله ویل ما ته دین ورسل نه دیشتله نه دیشتله ویل ما ته دین ورسل نه دیشتله ما سده دوکا وکړه ما چې تا ته ولم نو دی ته ولې نه ولا یونیورسل سيو آتا نه پیژنې غړ غړ گیفتینګ شیرا شیرا شیر خبره و را شیر پریدا کینه سر پخپو کرتای چکونه دا بیخیل که سبرو کرانم کینم سبرو کن تا چه که چیزی رازی دبل ٹیپ که ہویا لکا آیا ستاسو پسر تابونو دبل ٹیپ خو میرات که ہویا لکا نا څه چلم په دې ډبل ټیپ تاسو راخست یار زه خو په کونی کړلم په دې ډبل ټیپ ته وایم ډبل ټیپ خو ته خور نه لکې پرې کې ډبل ټیپ وکې کینا سر په خو سر سر په خو کینا خزه خو سر باندې کینا سلام علیکم وعلیکم ټول ډبل ټیپ کوو نو دا به پرشمنت کوي تاسو ډبل ټیپ نه کوئ نه کوي پرشمنت دا څنګه سر خپې دي چې تپ کې کله بار لاړه شي او کله په کدن نه رانه نه ډبل لاړو ګایز دو کسان دو بلان دو کسان دو بلان کوي مانا نه پارا 34 یو کس بل بس کمپلیټ डबल के प्ले गाइस डबल के प्ले डबल के प्ले से टोल टोल है डबल के प्ले के के ना करना नो के रास्ते नहीं हम करना डबल के प्ले गाइस डबल के डबल के डबल के आ गोट की केना नो द गोट की नास्ते हम करना نو کم ده کار خونه تو سر پخ پون است که څنګه نه است ولی دبل کی پلی کیا لگا دبل کی دبل کی دبل کی دا وګوره دا پرشمن نه کوي بیا وای وای داس چاله خبر واورا خبر واورا ما پنیشمنٹ کی کت ما سوری ما خوب کی کتری ہو کنا ہاں چ شکل ما تو ازمرے رہوشتو ما ور کتبل زمرے یاد ہے خدا نو پخت زمرے بد تولما
مارینا دې نه يم تښتېدلی، د خدای نیک بختې صحیح مې خوب کې وینه چې څه مې کول، هغه خبر راته وکړه. ازمری د خوب کې دې خودلو نو ما ولیدلم دا ختم کړ. ازمری د کولو بس ازمری کې خورای راولې نه خاز مره مې خودو څنګ مې خودو په گیفتنګ کې دې راولو او خودو دې یا مره ماړه ته پرېد ما پرېد زبردست ویډیو میډیو برانه نه کوي، ګوره تاسو نه چې به ویډیو غانې جوړې کړي. زه خو تاله هر وخت درځم چې فارغ یم، گفتنګ نه کوم دته کوتا کا مله نه کې کنه. خو ازمره خود نه درې وشتلې کنه، ازمره بم د تولم کنه. د خدای نیک بخت ازمره څه کم نه زما د جیب نه ځي، خدای مرګرو راته اشتلی دی او پراته دی پکې. تو دنیا کې پنج کړه اورا سپ کې پروت ته خا زړه د خلاص سبا نو غانه لګو ما ولا نہ پوئے گا ہم پکا مینڈ بندے والا